قرآنو گورا قرآنو گورا صفتنا دا آقا دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے خواگ خواگ نو خواگ خواگ نصیحتنا دا اللہ دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے قرآن نزد کزانتا خپلی سینی تزانتا قل حکم نادر مخیت کی دزانتا قل حکم نادر مخیت کی دزانتا چه عبرتونا دا دنیا و دا عقبا دی پکی دا انبیاء دی پکی دا اولیاء دی پکی دا انبیاء دی پکی دا اولیاء دی پکی قرآن و گور صفتنا دا آقا دی پکی دا انبیاء دی پکی دا اولیاء دی پکی دا انبیاء دی پکی دا اولیاء دی پکی تخت کلام را واخلا پا احترام را واخلا دا وفادار ملګری سحر ما خام را واخلا دا وفادار ملګری سحر ما خام را واخلا ګولینا تونا دا امام الانبیاء دی پکې دا انبیاء دی پکې دا اولیاء دی پکې دا انبیاء دی پکې دا اولیاء دی پکې خواګه خواګه نو خواګه خواګه نصیحتنا دا الله دی پکې دا انبیاء دی پکې دا اولیاء دی پکې دا انبیاء دی پکې دا اولیاء دی پکې دا محبت کتاب دے دا فضیلت کتاب دے دیدا الله خبرې د تلاوت کتاب دے دیدا الله خبرې د تلاوت کتاب دے سقل خپل مثالنا د دنیا دی پکې دا انبیاء دی پکې دا اولیاء دی پکې دا انبیاء دی پکې دا اولیاء دی پکې قران ګور صفتنا دا آقا دی پکې دا انبیاء دی پکې دا اولیاء دی پکې دا انبیاء دی پکې دا اولیاء دی پکې سوا پا در دے دغا پا حرا لار دے دغا چای چی دوستی کرنے دا دیر جا تو خیار دے دغا چای چی دوستی کرنے دا دیر جا تو خیار دے دغا کولی اخلاق دے دزے با رسول اللہ دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے خواگہ خواگہ نو خواگہ خواگہ نصیحتنا دا اللہ دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے دا دے سورت دا نبی دا دے سیرت دا نبی الله خود له دیکي متابع عد نبي الله خود له دیکي متابع عد نبي سنزاري د یار د سپین مخود دوه دی پکې دا انبیا دی پکې دا اولیا دی پکې دا انبیا دی پکې دا اولیا دی پکې قران ګورا صفتنا دا آقا دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے شمس الرحمن لکما دا پا قرآن لکما پا پل
اشعار کے زہ دا قرآن شان لکما پخپل اشعار کے زہ دا قرآن شان لکما دا کامیاب پینو دا کامیاب پیتا جنا سر باندے آلا دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے قرآن کو رسیفتنا دا آقا دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے خواگ خواگ نصیحتنا دا اللہ دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے دا انبیاء دی پکے دا اولیاء دی پکے